बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। अल्डिहाइड एंड कीटोन चैप्टर हम स्टार्ट करें दा कार्बोनाइल चैप्टर 1 पदे की द अल्डिहाइड और द कीटोन नॉमेनक्लेचर शिव नए ची कम वीडियो लेक्चर दे दा हम दे चैप्टर ना दा वीडियो लेक्चर के वमंग बहस को आइसोमेरिज्म एंड अल्डिहाइड और कीटोन यानी प अल्डिहाइड और प कीटोन की कम कम आइसोमेरिज्म से दवाई बे अल्डिहाइड और कीटोन की कम कम आइसोमेरिज्म की पागा बहस को आइसोमेरिज्म आगा फिनोमेना दा हागा प्रोसेस दे कि प कम प्रोसेस के बाद द्वा या द द्वाउना सेवा मॉलिक्यूल द अगी बसवी हैविंग सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला द अगी मॉलिक्यूलर फार्मूला बसवी सेम वी molecular formula is the actual formula of a compound, the real formula of a compound, the original formula of a compound. But different basic structure يعني the structure بده يوبلنا مختلف في هو formula بيووي molecular formula بيسوي يووي. No this type of process, this type of phenomena لبمن سنو مركو isomerism مركو. Isomerism اوس من الډیهاید او کیټون کې وایو الډیهاید او کیټون دوه کاربونیل کمپاوند دي نو په دې کې اولنی نمبر زمون سره کم آیسومریزم پوسیبل دی په دې کې اولنی نمبر زمون سره چین آیسومریزم پوسیبل دی او دا چین آیسومریزم دا په دوه کې کېدلی شي دا په الډیهاید کې هم کېدلی شي او په کیټون کې هم کېدلی شي خو د دې لپاره شرط دی که فرض کا الډیهاید وي سي که فرض کا الډیهاید وي نو په الډیهاید کې به هم چین آیسومریزم کی اول چین آیسومریزم څه ته وایي چین آیسومریزم هغه آیسومریزم ته وایي هغه د آیسومریزم ټایپ ته وایي چې په دې کې به زمون سره فنکشنل ګروپ سیم وي خو چین به زمون سره سوي یو سایت ډبل سایت ډیفرنٹ وي امپورټنت خبره یا ساتي که فرض که زمون سره کاربن سلورو په الډیهاید کې یا د سلورو نه سیوو نو علاوه پکې چین آیسومریزم سوي پوسیبل وي لکه فار ایگزامپل بیوټانل دا زموږ سره 4 کاربن کنټینینګ الډیهاید دی 4 کاربن بیا زموږ سره 2 میثایل پروپینل دا هم زموږ سره 4 کاربن کنټینینګ څوک دی الډیهاید دی خو بده کې دا یو کاربن از ا برانچ اٹیچ دی مالیکولر فارموله دی ګوري کاربن زموږ سره سوري 4 دی کاربن زموږ سره سوري 4 دی هایدروجن ته ګوري 2 15 شو 7 شو 8 شو هایدروجن زموږ سره سوري 8 دی او اکسیجن سوري یو دی دا مالیکولر فارموله ده چا د بیوټانل او د 2 میثایل پروپینل د دې دوه فارموله یو شانتي ده وګورئ درې هایدروجن دا یو درې دا شپږ شو یو دا شو بل دا شو اته هایدروجن 1 2 3 4 کاربن شو او یو اکسیجن شو مالیکولر فارموله بیخي سیم ده خو که فرض کوم سټرکچر ته وګورو نو سټرکچر چې کوم دی دا به چین وي هغه کوم چین چې کړی د کاربن چې کوم کړی دا هغه کې به فرق وي لکه وګوره دا زموږ سره سټریټ چین دی او دا زموږ سره په برانچ شکل کې داسې په شاخونو شکل کې شو ها نو دا دې ته به موږ څه وایو چین آیسومریزم نو په الډیهاید کې به کله چین آیسومریزم پوسیبل وي کاربن به یا 4 وي یا به مور دین 4 وي که فرض که کاربن 3 وي 2 وي نو بیا به کې چین آیسومریزم پوسیبل نه دا قشان په کیټون کې هم چین آیسومریزم پوسیبل خو دلته هم شرط دی که فرض کا من د کیټون ذکر کوم نو په کیټون کې به یا کاربن 5 وي او یا به مور دین 5 وي ګوره په الډیهاید کې چې کله چین آیسومریزم کېدو نو زمون سره کاربن سلور یا د سلور نه بسی وي په کیټون کې به یا 5 وي یا به د 5 نه سی وي د چین آیسومریزم ذکر کوم ها لکه فار ایگزامپل زمون سره په دغه کې کم دغه کې دلی شي او دغه کې په کیټون کې زمون سره پینټین 2 اون څه ته وایي چې 5 کاربن وي 1 2 3 4 5 کاربن وي او سی ډبل بانډ او د په سیکنډ پوزیشن وي دې ته پینټین 2 اون وایي ٹھیک شو ها د دې کې که فرض کوم وګورو 5 کاربن دي کاربن سوري 5 دي هایدروجن سوري 3 دا شپږ شو او سلور دا دي 10 شو 10 پکې هایدروجن دي او اکسیجن پکې سوري 1 پکې اکسیجن دی اوس دې وګورئ زموږ سره 1 2 3 4 5 کاربن دي هایدروجن سوري 3 دا شپږ شو او 3 دا 9 شو یو دا دی لس هایدروجن دی ایو اکسیجن دی مالیکولر فارموله انتهایی یو شانتي ده خو که فرض کوم وګورو چین چې کوم دی دا جدا دی دا زمون سره دا بره چې کوم کمپاوند دی د من پینټین 2 اون وایو
او د لاندې چې کوم کمپاوند دی دواړه کیټون دي دې ته موږ 3 میثایل بیوټانون وایو. نو ګورئ زموږ سره نوم هم چینج دی، سټرکچر کې هم فرق دی. وګوره د دې چې کوم چین دی هغه سټریټ دی او د دې چې کوم چین دی هغه په برانچ شکل کې دی. نو دې ته موږ څه وایو؟ چین آیسومریزم. مقصد دا دی چې زموږ سره سوی فنکشنل ګروپ به یو شانتي وي. لکه دلته ګوره سی ډبل بانډ او سی ډبل بانډ او دام کیټون دی، دا هم برم کیټون دی. خو که فرض که موږ وګورو په چین کې فرق دی، دلته چین سټریټ دی، دلته داسې د شاخ دی راغلی. نو دې ته موږ چین آیسومریزم وایو. نو په الډیهایډ کې چین آیسومریزم هم شته، په کیټون کې هم شته. پوینټ هڅه. پوینټ نمبر 2 پوزیشن آیسومریزم هم شته. خو پوزیشن آیسومریزم موستلی دا په څه کې وي؟ دا به موستلی په ارومیټیک الډیهایډ کې، ارومیټیک الډیهایډ. ٹھیک شو؟ دا به نورو کې پوزیشنل آیسومریزم چې کوم دی په دې دغه کې نشته، یعنی په دې اوپن چین کې نشته. ها دا په ارومیټیک کې. ٹھیک ده؟ ها یا زمون سره په سایکلیک فارم کې هم شته، په سایکل کې شته خو په اوپن کې نشته. دا پوینټ یاد ساتئ. ها اوس یې وګورئ، فار ایگزامپل زه دا وایم دا زمون سره بنزین رنګ دی. دی بنزین رنګ ته سی ډبل بانډ او ایچ ویو په 1 پوزیشن اټیچ او سی ډبل بانډ او ایچ وته په 4 پوزیشن باندې اټیچ. پوزیشن آیسومریزم بیسیکلی وایي څه ده؟ پوزیشن آیسومریزم بیسیکلی وایي دی ته چې په دې کې به زمون سره فنکشنل ګروپ سیم وي. دا داسې آیسومریزم دی، دا داسې د آیسومریزم یو ټایپ دی چې په دې کې فنکشنل ګروپ سیم وي. یعنی مقصد دا دی یا به الډیهایډ وي یا به کیټون وي، دواړه فنکشنل ګروپ به سیم وي، خو پوزیشن اف فنکشنل ګروپ به جدا وي. دی وګوره دا په 1 پوزیشن دی، دا په 4 پوزیشن دی. نو بنزین 1,4 کاربالډیهایډ دی ته ویلي. دا په څه پوزیشن دی؟ په 1 پوزیشن دی، په 2 پوزیشن. نو بنزین 1,2 کاربالډیهایډ وته وي. نو ګورئ پوزیشن اف، وګورئ دلته سی ډبل بانډ او ایچ دی، دلته سی ډبل بانډ او ایچ دی، دلته سی ډبل بانډ او ایچ دی، او دلته سی ډبل بانډ او ایچ دی. نو دلته په 1,2 دی، دلته په 1,4 دی. فنکشنل ګروپ سیم دی خو پوزیشن یې چینج دی. دې ته موږ څه وایو؟ پوزیشن آیسومریزم. نو پوزیشن آیسومریزم چې کوم دی نو دا پکې سره دا پکې پاسبل دی. په چا کې پاسبل دی؟ په کیټون الډیهایډ په دوه کې پاسبل دی. که فرض کا د دې ایچ په ځای دی دغه ولګو CH3 ولګو یا د C2H5 ولګو یا بل بنزین رنګ ولګو یا بل ارومیټیک کمپاوند ولګو، نو بیا به کیټون جوړ شي. نو په کیټون کې او په الډیهایډ کې په دوه کې پوزیشنل آیسومریزم یا پوزیشن آیسومریزم پاسبل. بل زموږ سره فنکشنل ګروپ آیسومریزم هم پاسبل دی. فنکشنل ګروپ آیسومریزم څه ته وایو؟ فنکشنل ګروپ آیسومریزم موږ دې ته وایو چې دا زموږ سره د آیسومریزم داسې یو ټایپ دی چې په دې کې به مالیکولر فارمولا سیم وي خو فنکشنل ګروپ به پکې جدا وي. مقصد دا دی چې یو به الډیهایډ وي بل به کیټون. یو ګوره لکه دا دوه اگزامپل ما تاسو ته لیکلي. یو زموږ سره دی پروپینل. پروپینل 3 کاربن کنټینینګ الډیهایډ وي. فارمولې ته ګورئ، کاربن څو دي؟ 3 دي. 1 2 3 کاربن شو. هایدروجن څو دي؟ 3 دی او 2 دی، 15 یو دا شو 6 شو. اکسیجن څو دي؟ 1. دا زموږ سره دی مالیکولر فارمولا شو. دې ته اوس ګورئ دا زموږ سره څو دی؟ دا کیټون دی، ځکه چې یو سایډ ته H اټیچ یو بل سایډ ته څه اټیچ R، دا الډیهایډ دی. چې یو سایډ ته R اټیچ بل سایډ ته R اټیچ بیا کیټون دی. نو پروپینون دی. وګورئ 1 2 3 پکې کاربن دی، 3 هایدروجن دی، 6 هایدروجن دی، یو اکسیجن دی. نو په دې کې فنکشنل ګروپ آیسومریزم هم شته. فنکشنل ګروپ آیسومریزم په الډیهایډ کیټون دوه کې شته. ها فنکشنل ګروپ آیسومریزم خو ما تاسو سره خبره وکړه چې زموږ سره فنکشنل ګروپ به جدا وي. فنکشنل لکه دلته الډیهایډ فنکشنل ګروپ موجود دی، دلته کیټون فنکشنل ګروپ، خو مالیکولر فارمولا به یې وي سیم وي. دس ټایپ اف آیسومریزم ته موږ څه وایو؟ فنکشنل ګروپ آیسومریزم وایو. نو په دوه کې زموږ سره په دوه کې پاسبل دی. لاست نمبر زموږ سره دی ټاټومیریزم دی. سنې ټاټومیریزم. ټاټومیریزم موږ څه ته وایو؟ ټاټومیریزم دا زموږ سره یو سپیشل ټایپ اف آیسومریزم دی چې په دې کې به پوزیشن اف پروټون چې کوم دی هغه به ډیفرنٹ. پوزیشن اف پروټون دغه لوکیشن به چینج وي، دغه پوزیشن به چینج وي. نو دې ټایپ اف آیسومریزم ته موږ څه وایو؟ ټاټومیریزم. لکه فار ایگزامپل دی وګورئ 1 2 3 4 کاربن دی او 4 کاربن کنټینینګ کیټون دی. نو دې کیټون ته موږ څه وایو؟ بیوټانون ورته وایي. څه ورته وایي؟ بیوټانون. نو پروټون کا فرض کوم وګورو ما سلیکټ کو چې دا زموږ سره پروټون دی او په دې پوزیشن دی. په کوم پوزیشن دی؟ 1 2 3. په 3 پوزیشن وته پروټون اټیچ دی، 2 سر چاته بیوټانون ته اټیچ، چاته اټیچ دی؟ بیوټانون ته اټیچ.
اوس که فار ایگزامپل زه وایم چې دا پروټون چې کوم دی دا خپل پوزیشن چینج کی لکه فار ایگزامپل دا پروټون راشي دلته د اکسیجن سره ایډ شي او دلته چې رقم ډبل بانډ دی دا شپ شي لاندې لکه دی خو ګوري دا زموږ سره CH2 شو دا په خپل ځای باندې کاربن دا په خپل ځای باندې د اکسیجن چې کوم ډبل بانډ هغه لاندې راغی دی ته نو ګوري هغه پروټون د دې ځای نه دلته پروټون اډې شو کنه ا پروټون زموږ سره پوزیشن چینج وو چې کله زموږ سره داسې یو پروسس داسې یو فینامنا چې مالیکولر فارموله سیم وي خو پوزیشن ا پروټون پکې چینج وي نو دې ته به موږ ټاټومیریزم لفظ لیکو دې ته به موږ څه وایو ټاټومیریزم وایو